بل سره کلکې نښتې یو څاڅکی پی پکې نشته غولانځې وچه ده وی بیا رسول الله مبارک وفرمایل که ته موږ له اجازت راکې او دا موږ وله شو نو بیا بسې موږ بیا وله شو که نه وی ما له خندا راله چې تاسو ته پته نشته چې په اوچه چیلی کې پی د کوم ځای نه راځي تاسو یې څنګه له شی بیا مې ورته وویل چې صاحب تاسو وګورئ د چیلی تا کې پی کوم نه وایي ته خو اجازت راکوي مې چې اجازت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه چیلی ته کېناسته او په هغه غولانځ باندې په هغه تو باندې ول خپلې مبارکې ګوتې داسې ووهلې او چې ګوتې یې پې ووهلې نو غولانځ د پیو ډکه شو د چیلی تی د پیو نه ډک شو او چیلی خپې ارتې کړلې شخوند یې شروع کړ لوخې راواغېسته او مکمل یې اوله شو هغه لوښې د پیو ډک کړ حضور پاک هم مسکه حضرت ابوبکر صدیق هم مسکه ما مسکه عبدالله بن مسعود ورته څه وایي هغه ورته وی دا چل به ما ته ونه ښایې هغې وی که دا څه چل دی وی دا دم درود دا چل به ما ته ونه ښایې دا خو آسان کار دی چې چیلی به رانیسم په غولانځو به لاس راکاږم او لوښې د پیو به ډکېږي حضور پاک ورته وخندل مسکی شو وی عبدالله بن مسعود ان قریب به تا ته خدای ډېر چلونه وښیي که خیر انشاءالله العظیم بیا خدای مسلمان کړ دا معجزه شوس یو دویم مثال به هم دله درکړم د مینا په میدان کې حضور پاک تشریف فرما دی د صنعا یو ښځه وه د یمن ښار د صنعا د هغې ماشوم بچی شو زمانونو د شریعت استحبابي قانون دی واجب او فرض نه دی خو مستحب دی سنت دی چې یو ماشوم پیدا شي د یو عالم نه یا د نیک انسان نه موله ګوټي الی عربی کې ورته تحنیک وایي څه ته وایي ګوټي تحنیک یو کجوره یو ملا صاحب له یو سا یا یو نیک سړي له یو څه چې په خوله ذکر کوي تلاوت کوي درود شریف وایي بیا خوله کې اوروي نو بیا د ماشوم په خوله کې کېده نو ماشوم بیا اوروي د دې مقصد دی چې د دې ماشوم خېټې ته لومبې د دې عالم او د دې نیک انسان لاړې وردن نشي مدینه منورې ته چې کله هجرت وشو لومبې ماشوم چې پیدا دی هغه څوک دی مهاجرینو کې عبدالله ابن زبیر د حضور پاک د ترور زوی دی زبیر ابن العوام د بی بی صفیه زوی د زبیر بی بی اسماء او د حضور پاک بی بی عایشه خویندې دي د حضور پاک سانډو شو نو زوی یې وشو نور حضور پاک له یوړه او کجوره یې ورسره یوړه نو رسول الله مبارک هغه کجوره په خوله مبارکه کې وچوپله او عبدالله ابن زبیر له په خوله کې کېښوده نو ماشوم خو خواږه خوري که نه هغه ځان ته راخ کوې راوله د لومبې د عبدالله ابن زبیر خېټې ته د دواړو جهانو د مبارک سردار لاړې وردن نشو دا برکت دا کوئ تاسو که هلک پیدا شي او که جینۍ پیدا شي زمونږ دا کشر کل ټول کنځل کوي غیبت کوي دروغ وایي دا ولې دوی کې ته دا نیک انسان جوټي نه ده خوړلی د هغه جوټه د هغه ګوټي ورکې چې کومه خوله کې د خدای په ذکر چلیږي کومه خوله د پیغمبر مبارک په حدیثو چلیږي کومه خوله د قرآن په تفسیر چلیږي هغې کې کجوره ووایي او بیا ماشوم له خوله کې کېږدي ماشوم یې اوروي دا ماشوم به برکتي وي د خولې نه بیا د خدای ذکر او د پیغمبر حدیث او نیکې خبرې که خیر انشاءالله خېږي خو دوه خبرې پکې کوئ یو دا دی که داسې یو عالم دی یا نیک سړی دی چا وله کجوره راوړه او د داسې بیماري وي د خولې چې هغه متعدي بیماري وي خطرناکه وي ادې دا کار نه کوي مرض په خپله د یو نه بل ته ګورې نه لګي لا عدوا ولا طیرة فی الاسلام خو کله کله د یو نه الله پاک در جراثیم بل ته لګی او کله هم نه لګي کله ولګي کله هم نه لګي نو په خپله مرض ټوپ نه وای دا جراثیم کله خدای اوچت کړي د یو نه بل ته ولګی فر من المجذوم فرارک من الاسد
نو چې کوم انسان د خولې داسې متعدي بیماری نه یا د غاښونو یا د شونډې یا د مرۍ هغه د مهرباني وکړي هغه د دا کار نه کوي چې ماشوم ته نقصان ونه رسېږي دویم تاسو یو خیال ساتئ هغه مولا چې هغه نسواري وي هغه لکه جوړه یو نسئ تاسو به وایئ چې خېټې ته به برکت د ملا صاحب د خولې لاړ شي او میانځ کې به خېټه ټوله د چارتدې د نسوارو ډکه شي یو خو مهرباني وکړئ نسوار مه کوئ چې مې بدې شي نسوار مې بدې شي زه د نسوارو بد په مدرسه کې طالبانو ته ویم یو ځل ماته یو طالب وی ته خوند نه دی اخیستی وی ته یو چونډی واله چې پته درته ولګي په هوا به ګرځې وایي مې دا تخې چې بازونو سره بره ګرځې خوشې شی ته بل نشته څه شی دی لکه نسوار تماکو دی پکې تماکو څه شی ایره ده پکې او دا تیریږي هم دی لاړو سره نو ایره تیرول څه شی دی ګوره د نسوارو زما خبر اصلاحي وي په دې خفه نه شي نسوار والا به پکې هم وي خو زما خبرې د اصلاح په بنیاد دي نسوار او د مسواک یو بل سره مقابله ده مسواک څه کار کوي خوله صفا کوي نسوار څه کار کوي خوله ګنده کوي مسواک غاښونه صفا کوي او اوړی مضبوطوي نسوار اوړی کچه کوي نسوار د خولې بوی خرابوي نسواري سړي د خولې نه څخه بینځي مسواک خوله صفا کوي بوی به خشتوي نسوار چې دی په غاښونو کې پرېوتل غاښونه به زیړ شي مسواک یې دله سپینوي نسوار تیریږي معدې لم تاوان ورکوي او مسواک صفا لاړه تیریږي نو فایده درکوي او د رسول الله مبارک عمل دسو د مسواک بلکې اخیری د وفات په بیماری کې د رسول الله مبارک تاسو نه تپوس کوم زما ته ووایه اخیری عمل د حضور پاک سو ټول وایي مسواک سو د اخیری عمل عائشه صدیقه فرمایي زما سینې ته ډډه والې وه وی دی کې زما رور را دننه شو عبدالرحمن و بیده سواک لاس کې مسواک بخاری کې وی حضور پاک داسې په شوق ورته وکتل وی د په پیشم چې مسواک ته زړه کېږي مې د الله رسول مسواک ته زړه کېږي سر مبارک یې وړقو ای نعم وی روا مې غشته رور نه وی لږ کلکو نو ما پې چکونه ولګول نرم مې کو پوس مې کو په خپله خوله کې نو حضور پاک له مې ورکړو او تپوس مې ته وکړو لینه لکه یا رسول الله پوس ته کم نرم یې کم او سر یې وړقو نو ولا مې ورکوي داسې مسواک یې ولېږه اومږه خشته چې داسې خشته مسواک یې چې ته په ژوند کې نه دی مګلی وی بیا ماله راکړه مسواک عایشه صدیقه څونه هوښیاره ماشاءالله څونه مبارکه دی وی ما زر هغه مسواک په خپله خوله کې ومږه چې د حضور پاک د مبارکې خولې دی وی زه هغه ښځه یم چې آخر وخت کې زما او د رسول الله مبارک لاړې خدای یو ځای کړي دا څونه منقبت نو د پیغمبر مبارک اخیری عمل به د دې نه پس اللهم الرفیق الاعلی یې ووی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه آخرت ته سفر شو نو د حضور پاک اخیری عمل مسواک دی اته د هغې مقابل شی په نسوار پکې ورچي مه کوئ نسوار نن نه که خیر انشاءالله چې څوک هم نسوار کوي که تاسو د نسواریانو د نسوارو دا پیسې جمع کړئ نو په دې ګورې مدرسه چلېږي او زمونږ طالبان هم په دې غم اخته دي ما یو ځل په درس کې وی وایم ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون د جنت ذکر مې کوو مې جنت کې چې سم غواړې خدای به درکوي او چې په زړه کې څه تېرېږي نو الله به یې درکوي یو نسواري طالب چټ راولېږه وایي نسوار به پکې میلاویږي مې ظالمه څه ګډې وړې وې جنت کې نسوار څه کوي ما وی په جنت کې تماکو کم دي ایره پکې کم ده نسوار خو ماجون مرکب دی دغه اجزا دي او د نسوارو ډبلې په جنت کې نشته او ما بالفرض زاړو شته نه بالفرض لکه فرض درس کې
نو بالفرض میں ہوئے لا حجر فی التصور دا يتعلق بكل شيء بالفرض میں کتا تا نسوار ملو ہم شوتے واچے ہم نو جنت کے خلاڑی دے نشتا لاڑو لبے 400 تا کودے گی او که لاړو ته به دلته رنګ روډ ته راځې نه به د 400 او نه به د پېښورې نسوار مسوار په جنت کې نشته نو تا چې اوس ووې چې څه غواړې خدای به درکوي او ړه کې د څه تېرېږي الله به درکوي نو که زمونږ هلته شونډه وګرېږي مونږ خو نسواریان یو په روژه کې هم شونډه مازدیګر نه پس هم طبیعت ګډوډي ما وې مې چې کوم شی د جنت سره مناسب نه دی هغه د چا په زړه کې نه راځي دا سے خشتا لکان وستا خدمت گئی اداغی نا خشتا ملغلر و دا یاقوت و مرجان پشان لیکن دا چا پڑھ کے بابوی تا غلط نیت نہ رازی پردے خد تا با دا چا سوچ نہ رازی دا چا دل کی بدا نہ رازی یہ دا واپس لنڈی ارباب تا لارے او علاقہ میں اولی دلی نا یہ چا دل کی بدا نہ رازی کہ زمان دے زویو شوی یا زمان دے لورو شوی چې کوم سیب د جنت سره مناسب نه دی هغه شوق به د چا په لکه نه راځي نو د نسوار او د چیلم او د سیګرټ سوچ به د چا هم په جنت کې په لکه نه راځي نو هغه ماشوم د صنعا د ښځې نو د ما د خبرې په مقصد پوه شوې اصلاحي خبره کوم سیګرټ به د نن نه پس انشاءالله بندوي که خیري که څوک یې څکي چیلم که څوک کي نن به بندوي او که نسوار هم څوک کوي لرې کې ورکه کې نسوار څه خوشې شی دی مړه بین د خولې نه دي ما ته خو چې نسواري سړی خوله را نږدې کې زه یم ډیران کې خاخی والی ده بین دی راشي علاوی پټه خبره درته کومه زمونږ د غرب کړو انټوشې ونه کې که انټوشې دی وکړه خو ډېرې جامې به راله وړه سپینې جامې دي